د زابل ولایت د کانونو او پترولیم امنیت لپاره د دوه پوړیزه ودانۍ د بنسټ ډبره کېښودل شوه. مسؤلین وایي چې پر دې ودانۍ 14 میلیونه افغانۍ لاګښت راځي چې د جوړېدو چاره به یې په 11 میاشتو کې بشپړه شي. د زابل ولایت د کانونو او پټرولیم امنیت لپاره د دوه پوړیزې ودانۍ چې 14 اداري خونې لري د بنسټ ډبره د زابل مرستیال والي او نورو مسؤلینو له لوري کېښودل شوه. د زابل ولایت مرستیال والي وایي چې پر دې ودانۍ 14 میلیونه افغانۍ لګښت راځي او د کانونو او پټرولیم وزارت له لوري ورکول کیږي. دغه ودانۍ د معدن ریاست لپاره په زابل ولایت کې نوې ودانۍ منظوره شوې وه او نن لله الحمد تاسې وینئ مشاهده یې کوئ چې دغه ودانۍ د نن افتتاح وشو او کارونه انشاءالله روان دي جریان لري. په راتلونکي 11 میاشتو کې به انشاءالله د دې کارونه تکمیلیږي. په ورته مهال په یاده ودانۍ کې په کار لګیا کارګر وایي دوی خوښ دي چې په خپل وطن کې ورته د کار زمینه برابره سوې او د نورو هیوادونو له مهاجرت څخه راګرځېدلي. زه ډېر انجینر صاحب خوشحاله یم، ډېر زیات خوشحاله یم چې دلته 100 روپۍ بل ځای 10 لکه نه یم په خوشحاله، په 100 روپۍ دلته خوشحاله په خپل وطن کې. خدای دې وکړي دغسې نور ډېر کارونه موږ ته پیدا شي. ډېر خوشحاله یم چې خپل وطن کې کار کوم، خپل وطن ابادوي، بل ځای ته نه یې مجبوره چې لاړ شو، خپل وطن کې کار کوو. د یادونې وړ ده چې د دې ودانۍ د جوړېدو کارونه په داسې حال کې پیلیږي چې د سږ کال په جریان کې په مرکز کلات او ولسوالیو کې لسګونه د بیا رغونې پروژې پلي سوې او زرګونو کسانو ته پکښې د کار زمینه برابره سوې.